علیکم سوال سره تعلق لرونکي وجی خاصواته خپل خاون ډیره زیاته بدل دی سره قتل خاون داسې حرکت وولې وکړو چې خپله ښځه یې قتل کړه په څه وجه یې قتل کړه ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم دا ویډیو خامخا وګورئ چې پوره معلوماتونه ځان خبر کړئ د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ نشان اوس خامخا وخت چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي ډېر زیات ظلم شوی ډېره زیاته افسوسناکه دردناکه واقعه له مخې ته شوې ده یو ظالم خاون راپاسي او خپله ښځه په خپلو لاسو باندې ډېره زیاته بېدلتۍ سره قتل کوي نن لا درې میاشتې مخکې وجی خاصواته خپل خاوند ډېره زیاته بېدلتۍ سره قتل کړې وه بیا خپل خاوند په لکې مروت کې دفن کړې وه پولیسو ته د ایپیال درج شو نو پولیسو په دې باندې تفتیش شروع کړو درې میاشتې پس پولیس دې تفتیش ته ورسېد وجی خاصواته د خپل قبل نه راوباسله چې په کوم ځای کې دې خاوند دفن کړې وه بغیر جنازې دفن کړې وه هغه یې راشي راوباسلو او د هغې لاش یې ښه په صحیح سلامت باندې دفن کړې کړو هغه ظالم خاوند یې ولی ګرفتار کله د خاوند نه تپوسونه وشول چې تا خپلې ښځې سره داسې حرکت ولې و نو خاوند یې وویل چې زما ښځې به په امریکا کې نوکري کوله دا ماته ښه نه ښکارېده چې زما ښځه نوکري وکړي خو ما خپلې ښځې ته هم څه نشو ویلی چې کله د امریکې نه زما ښځه را روانه وه نو ما په ایرپورټ کې خپله ښځه ډېره زیاته بېدلتۍ سره قتل کړه او د ایرپورټ نه مې ډایرکټ لکې ملور ته وویل په لکې ملور کې مې دپن کړه دوستانو چې کله پولیسو دا بیان ولیدو پولیس په سلو سلګو په جرا شو وویلې چې دومره ظالمان خاوندان هم په دې دنیا باندې چې خپله ښځه په خپلو لاسو باندې قتل کړي او بیا یې بغیر جنازې ښخه کړي د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ترې نشان اوس خامخا وښیئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. والسلام.